کار اعمال پل دوم کمپانی در امتداد لین دوم شهرهای کابل غزنی مسیر شهرهای کابل کندهار از سوی وزارت فوایدامه امارات اسلامی افغانستان به ارزش 60 میلیون افغانی تکمیل گردید و در حضور داشت محترم الحاج مولوی عبدالکریم فاتح معین تکنیکی و کفیل وزارت فوایدامه، رؤسای تکنیکی این وزارت، مسئولان شرکت‌های قراردادی، متنفذین قومی و نمایندگان رسانه‌ها به بهره برداری سپرده شد. محترم الحاج مولوی عبدالکریم فاتح معین تکنیکی و کفیل وزارت فوایدامه در مراسم افتتاح این پل گفت امروز نسبت به هر زمان دیگر زمینه تطبیق پروژه های زیربنایی در کشور فراهم شده است. موږ تاسو د دې پسترګو باندې نتیجه وینو. دغه پل چې موږ تاسو نن په ولاړ یو او د الله په فضل نن افتتاح کوو، دا په لسګونو کاله همدغسې ورانه ویجاړ پروت و، څوک نه و چې دا جوړ کا. خو لله الحمد نن موږ تاسو په ګډه وتوانېدو چې دغه پل په کم وخت کې، یعنې د دې پله چارې په سږ کال کې شروع شوي او تکمیل شوي. دا یقینا ډېر د افتخار ځای دی او انشاءالله پل په داسې کیفیت باندې رغول شوی چې ډېر عالي کیفیت دی. ډېر د خوشحالۍ ځای دی. لله الحمد چې موږ تاسو د خپل وطن د آبادۍ په یوه پروژه باندې راجمع شوي یو. پس د تقریبا نیمې پېړۍ نه چې په افغانستان کې دربدري روانه وه، قتل قتل د وطن خرابېدل و، د کفارو حملې وې. لله الحمد اوس موږ تاسو ته الله جل جلاله امنیت را نصیب کړو او د دې زمینه یې په لاس راکړه چې د خپل ګران وطن بیرته په خپلو لاسونو باندې ورغوو. اما نن سبا د موږ تاسو هغه بودیجه، هغه عواید چې په پخواني نظام کې په نشت حساب و، د هغه عوایدو په برکت باندې ټول ماشینونه د حکومت په منظم ډول مخته روان دي. دا وجه څه ده چې خیانت نشته، فساد نشته، غلا نشته، اخلاص دی. د اخلاص په وجه الله جل جلاله زموږ تاسو ناصر او مددگار دی. که چیرې موږ تاسو د الله د دین سره همدغسې مخلصانه وچلیږو او مخلصانه عمل وکړو، الله جل جلاله به په یوه میدان کې هم شاته پرې نږدي او نه به مو دښمن ته خجالت کا. خو مهمه دا ده چې موږ تاسو په هر میدان کې، که هغه انکشافي میدان دی، که اقتصادي میدان دی، که اجتماعي میدان دی، په ټولو میدانونو کې موږ تاسو باید هر څوک په خپله برخه کې په اخلاص او صداقت سره وچلیږو. و افزود که کار اعمار لین دوم شهرهای کابل غزنی در 3 بخش آغاز گردیده بود و در سال جاری کار اسفالت طبقه اول و دوم بیش از 32 کیلومتر سرک در لات‌های اول و پنجم تکمیل شده است. دغه پروژه چې د دې ځای نه شروع ده بیا تر غزنی پورې چې د کابل غزنی دویم لاین دی، تقریبا 32 کیلومتره سږ کال دا د اسفالت شوه، قیر شوه، پخه شوه، چې په دې کې په لسګونو متره دیوالونه دي، په لسګونو پلچکونه دي. دا ټول سږ کال کې ورغول شول. انشاءالله امید شته چې تر کال دې وخته پورې ټوله ورغول شي او د کابل نه تر غزني پورې دویم لاین د ټولو متعلقاتو سره هغه تکمیل شي. تقریبا د دغه ځای نه تر 12 کیلومترۍ پورې چې په دې کې زیات شمېر پلچکونه و، استنادي دیوالونه و، همدغسې جوچې وې، دا ټول تکمیل شول. د غزني د خوا نه هم 60 کیلومتره سرک دویم لاین هغه هم تکمیل شوی دی. همچنان در جریان این مراسم محترم محمد اشرف حقشناس سخنگوی این وزارت افزود: پل که امروز افتتاح می‌گردد 56 متر طول دارد، 13.5 متر عرض دارد که 2.5 متر آن پیاده رو می باشد، متوقی مترو است. قیمت پل حدود 60 میلیون افغانی است که در مدت کاری حدود 9 ماه کاری پروژه تکمیل شده است. ما کاری تقریبا 95% تکمیل شوی او د پروژه ټوټال کوم کار چې پیشرفت شوی په مخ باندې تللی تطبیق شوی دی تقریبا 15% په حدودو کې دی او په راتلونکي کال کې به ان شاء الله العزیز د موسم په شروع او د کار په شروع کې لومړنی سیکشن کمپانۍ د پلان شروع په تورو تیږو باندې ختمیږي په 4 میاشتو کې د پروژه ان شاء الله بهره برداری ته تسلیم کو او ورته وبسپارل شي. از مدت
تقریبا 8 ماه می شود، 8 ماه الی 9 ماه می شود که کار پل کمپانی آغاز شده بود که یکی از بخش‌های یا یکی از استراکچرهای بسیار کلان از این پروژه بوده به پای اکمال رسید. امروز ما به هموطنان عزیز خود اطمینان میتیم که کار ساخت و ساز از این پل مطابق به استانداردها و نرم‌های ملی و بین المللی صورت گرفته و نظارت همه جانبه از طرف تیم نظارت کننده که موظف شده بود به این پروژه روزمره صورت گرفته. با تکمیل شدن این پروژه ها مسافران و دریوران وسایطی که از این مسیر تردد می کند ابراز خرسندی نموده و می گوید الحمدلله شکر که بعد از 50 سال بعد از سردار محمد داود خان اولین پل جرمشم شده که در سطح جهان با سوار قندار یک جای در ظرف بسیار کم در ظرف یک سال نام خدا دو پل جور شد. یکی از جمله افتخارات سراسر مردم افغانستان چی در داخل چی در خارج برای هم مثلا تبریکی میگیم. امارت اسلامی ما خیلی خوشحال هستیم اینمی پل به نظر قم بسیار راه میشد. حال فعلا دیگه این تو فکر کنید که در ظرف یک ماه پل افتتاح شد. بسیار راضی هستیم. نام خدا اینا گیروبار خلاص است. دیگه خداوند یارا دیگه امت بتن بسیار کارا خوب میکنن. ما ازش راضی هستیم. الله راضی باشه. بسیار خوشحال هستم که پل افتتاح شد. بسیار گیروبار بود، بسیار انجوای سهام بود. بسیار خوشحالم که یک ذره فرصت شد اینجا موتورا بند نمیمونه. چیز خوشحالی از پیشرفت است. یعنی سرک بخیر دو سرکه شد تا غزنی بخیر دو سرکه میشه. بسیار از حادثات هم جلوگیری میشه. بسیار خوشحالم. شماری از باشندگان محل نیز از تکمیل شدن این پروژه ها استقبال نموده و از امارت اسلامی افغانستان خواهان تطبیق پروژه های انکشافی مشابه در آینده می باشد. امروز آمدیم در ساحه کمپانی که پل افتتاح شد. پل کمپانی و با شهرهای غزنی چند ولایت دیگه کابل و افغانستان.